څو تازه خبرونه. لومړی خبر دا چې ناټو د سولې پر فعالانو وروستي بریدونه غندلي دي. د افغانستان لپاره د ناټو ملکي استازي د ترهګرۍ د قربانیانو د یاداښت په مناسبت په یو پیغام کې د سولې او بشري حقونو په فعالانو وروستي بریدونه غندلي دي. سټیفانو پر خپل ټویټر پاڼه دا فعالان هغه خلک بللي چې د باعزت او سولې په لټه کې دي. نوموړي له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې له افغانانو او د افغانستان له امنیتي او دفاعي ځواکونو سره د ناټو د همکارۍ ډاډ ورکړی دی. افغانستان یو له هغه هیوادونو څخه دی چې په ترهګریزو بریدونو کې یې ګڼ خلک له لاسه ورکړي دي. په کابل کې د ملګرو ملتونو د مرستندویه ماموریت یونما د راپور په اساس د 2020 کال په لومړۍ نیمایي کې نږدې 3,500 افغان ملکیانو ته مرژوب لاوختي ده. دوهم خبر دا دی چې د کابل د دوو حوزو امیرین او 14 نور پولیس له دندو لرې شول. کورنۍ چارو وزارت وایي چې په دندو کې د غفلت له امله د کابل ښار د 14 او 15 حوزې امیرین له دندو لرې شوي دي. د کورنۍ چارو وزارت ویان طارق اریان وایي چې دغه پرېکړه د وزارت د امنیتي مرستیال پاسوال عبدالصبور قانی د کابل امنیتي مسؤلینو سره د لیدنې پر مهال وکړه. له هغه زیاته کړه چې د یادو حوزو امیرین له 14 نورو منصبونو سره له دندو لرې او پلټونو ته معرفي شول. امنیتی مرستیال د کابل امنیتی مسؤلینو ته لارښوونه وکړه چې د ښار د امنیت لپاره جدي اقدامات او خپلې هڅې زیاتې کړي. دغه راز په یاد غونډه کې پرېکړه شوې ده چې د کابل ښار د امنیتي حوزو ټولې لوجستیکي ستونزې وارزول شي او په دې برخه کې عملي اقدامات وشي. د یادو حوزو امیرین او منصبین داسې مهال له دندو ګوښه کیږي چې څو ورځې مخکې د هیواد د خپلواکۍ د 101 کلیزې پر مهال د کابل ښار پر مرکزي سیمو 14 توغندي توغول شوي وو چې له امله یې 3 تنه مړه او 14 نور ټپیان شوي وو. بیا دریم خبرداری چې پاکستان له افغانستان سره په سوداګرۍ کې اسانتیا راولي. پاکستان وایي تورخم کې د ترانزیت او باروړونکو موټرو د تګ راتګ لپاره اسانتیا برابروي. په غلام خان بندر کې به د ترانزیت په اړه له افغان چارواکو سره خبرې وکړي. پاکستاني چارواکو ویلي اوس مهال په تورخم کې د افغان سوداګرو تر 3,000 پورې کانټینر بند پاتې دي او دوی پلان لري چې د دوه اړخیزه سوداګرۍ لپاره دغه ستونزه ختمه کړي. دوی وایي د شمالي وزیرستان د غلام خان له لارې د ترانزیت لپاره له افغان چارواکو سره خبرې کوي او د جنوبي وزیرستان د انګور اډې او د کورمې د خرلاج لارې ته به روانه ونی یو پلاوی ولیږل شي. سوداګر وای د پاکستان او افغانستان ترمنځ سوداګرۍ د له سیاست نه لري وساتل شي او د شویو ژمنو عملي کولو لپاره دي ګامونه پورته کړل شي.